بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږ چپټر نمبر 4 ډایجیشن شروع کوو. ډایجیشن وی نظام انهضام ته. تاسو کو سوچ کړي که نه نو مونږ ته د کار کولو دپاره د غټېدو دپاره د انرژۍ ضرورت دی. اوس دغه انرژي چې ده که نه نو دا مونږ د خوراک نه حاصلو. نو د خوراک دا غټې غټې نوڼۍ چې دي یا فرض که کیله شوه یا مڼه شوه یا روټۍ شوه یا چی شو که نه یا پی شول دا ډایرکټ زموږ سیل ته نشي وردننه کېدی. دا به پیله ورکوټو مالیکیولو ته اوړي، د هغې نه پسه بیا سیل ته وردننه وځي او په سیل کې به دا بیا په کار باندې راځي. نو دا ډایجیشن هم دغه عمل دی چې دا د خوراک ته غټې غټې نوڼۍ نه دي، دا ورکوټو مالیکیولو ته واړئ او هغه زموږ د وجود په استعمال کې بیا راشي. نو نن به مونږ د ډایجیشن ډیفینیشن زده کوو، بیا به مونږ ټایپس اف ډایجیشن به زده کوو، لکه فزیکل ډایجیشن څه ته وایي او کیمیکل ډایجیشن څه ته وایي، او په اخر کې به مونږ سټیجز اف ډایجیشن د ډایجیشن مراحل دا به زده کوو. نو انشاءالله تاسو پر ټاپک باندې ښه ښکلې پوه شئ، لږ توجه وکړئ او ځان سره کاپي پنسل راواخلئ چې تاسو دا ټاپکونه نوٹ کوئ. ډایجیشن یعنی هضم هونه، هضمېدل، دا هغه عمل دی که نه چې پای کې د خوراک غټې غټې نوڼۍ چې دي که نه دا ورکوټو نوڼو ته مالیکیولو ته واوړي. دې عمل ته به مونږ څه وایو؟ ډایجیشن. یعنی هغه عمل چې پای کې خوراک ماچ دومره ماشي چې هغه بیخي د هغې نه سمالر ورکوټي مالیکیول جوړ شي چې هغه زموږ وجود بیا استعمالولی شي. دغې عمل ته مونږ وایو ډایجیشن. د پروسس اف بریک ډاون اف فود، دا هغه عمل دی چې پای کې د خوراک بریک ډاون کیږي، خوراک پکې مات رامات شي into smaller molecules، او د دې نه سمالر مالیکیول جوړ شي، کچ مالیکیول دې جوړ شي، دومره کچ مالیکیول دې جوړ شي چې هغه بیا زموږ وجود جذب کولی شي، استعمالولی شي. that can absorb our body، چې هغه زموږ وجود بیا څه کړي؟ جذب کړي، سیل ممبرین ته بیا وردننه کیدی شي، is called digestion. نو the process of breakdown of food into smaller molecule that can absorb our body is called digestion. digestion هغه عمل دی چې پای کې د خوراک ماچ چې دومره ماشي چې دې نه کچ مالیکیول جوړ شي او هغه بیا وروسته زموږ وجود جذب کولی شي او استعمالولی شي. دغې عمل ته به مونږ وایو ډایجیشن. بیا زموږ سره د ډایجیشن دوه ټایپس دي. there are two types of digestion. ډایجیشن چې دي دوه ټایپس دي، یو ته مونږ فزیکل ډایجیشن وایي او دې ته میکینیکل ډایجیشن هم وایي. ټیک ده، لکه اوس فرض کا دا زما سره یو غټه نوڼۍ ده او دا په چک کولو په ذریعه باندې یا د کټ کولو په ذریعه باندې زه ورکوټي کمه، نو دې ته وایي فزیکل ډایجیشن، ځکه چې په دې کې فزیکل چینج راغی. یعنی دا اوس د بادام یو چغجی ده او دا زه په غاښونو کې وچقوم نو دا به کچه شي، نو دا خو د دې صرف هغه سایز ورکوټی شو که نه، نو فزیکل چینج پکې راغی، نو مونږ فزیکل ډایجیشن وکړو. دا غټ نوڼۍ وه او په ورکوټو ټوټو کې م تقسیمه کړه، دې ته وایي فزیکل ډایجیشن. ته چې د مڼې نور غټ چک وکړي او په دې غاښونو کې بیا کچ کړي نو دا فزیکل ډایجیشن دی. صحیح ده. The large pieces of food into smaller pieces by cutting and chewing. Physical digestion دی ته وایي که نه چې کله مونږ د خوراک غټې ټوکړې چې دي که نه دا ورکوټو ټوکړو ته واړو، د څه په ذریعه باندې؟ د کټینګ په ذریعه باندې او د چیوینګ د چقولو په ذریعه باندې. لکه تاسو دې ډایګرام ته وګورئ که نه، دا بریډ دی، ډبل روټۍ ده او مونږ فزیکل ډایجیشن وکړو، یعنې غاښ کې دې یو چک وکړو، کړپ هم دې وکړو. ټیک ده. اوس ګوره د دې نه مونږ یو غټ مالیکیول جوړ کړو، دا دی، دا چقو سم چقول جو بس بیخي مایده شوه، نو دا غټ ټوکړه وه او د هغې نه ورکوټې ټوکړې جوړې شوې، نو دې ته فزیکل ډایجیشن وایي. ها کیمیکل ډایجیشن څه ته وایي؟ کیمیکل ډایجیشن دې ته وایي چې پای کې انزایمز استعمال شي، کیمیکل پکې استعمال شي، ګیسټریک جوس پکې استعمال شي. ټیک ده. د بریک ډاون آف کمپلیکس molecule into smaller molecule using enzymes and digestive juice. یعنی مونږ د خوراک کمپلیکس مالیکیول غټ مالیکیول چې دي د لاړو په ذریعه باندې، د ګیسټریو جوس په ذریعه باندې، ټیک ته په معده کې چې کم تیزاب دي د هغې په ذریعه باندې ورکوټو مالیکیولو ته واړو، دغې ته کیمیکل ډایجیشن وایي. صحیح شو. The breakdown of food complex molecules into smaller molecule using enzymes and digestive system. صحیح ده. لکه دا زموږ سره لارج کمپلیکس مالیکیول دی که نه ده، نو د کیمیکل ډایجیشن په ذریعه باندې په دې کې کیمیکل چینج راشي. ټیک ده. انزایمز پکې استعمال شي او دا کچو مالیکیولو ته واوړي، نو دې عمل ته به مونږ څه وایو؟ کیمیکل ډایجیشن. زده م شو؟ ها
بیا زموږ سره دی سټیجز آف ډایجیشن. هسې خو غټ سټیجونه چې دي دا پور دي، خو مونږ پایو سټیجونه چې دي که دا ډسکس کړي دي او اسان دي، دونه څه پکې شته دي هم نه. یعنې دا خوراک چې دی که نه ته د خولې ته ورننه باسي او زموږ د وجود نه بیا وځي، دا د کم کم مراحلو نه پاس کېږي. په یو ډایجسټیو سیسټم کې دا خوراک د کمو کمو مراحلو نه پاس کېږي. دغې ته موږ سویو سټیجز آف ډایجیشن. بیا به انشاءالله سبا دا هم ښیمه چې کم کم اندامونه چې دي که نه هغه په دې ډایجسټیو سیسټم کې استعمالیږي او د خولې څه کار دی، د غاښونو څه کار دی، د ژبې څه کار دی، د اسوپیګس څه کار دی، د معدې پکې څه کار دی، نرۍ کولمې څه کار دی، د غټې کولمې څه کار دی، بیا دا څنګه خارجېږي. نو انشاءالله هغه به ته بیا سبا ډسکس کومه. نن درته صرف دا ښیم چې تاسو په دې ذهن کې تصویر کینی چې یو نوڼی چې ده که نه فرض که تا یو مڼه وخوړه، د مڼې د یو نوڼی واغسته، دا د کمو کمو مراحلو نه پاس کېږي. نو پایو سټیجز آف ډایجسشن. نو پای کې اولنی نمبر دی انجیشن داخل کرنا، یعنی ته چې کله نوڼی دی خولې ته وردننه کړي دا انجیشن دی. ټیکنګ فود انټو ماوت، یعنی ته چې کله ایټینګ کړي، ته چې کله خوراک کړي، نو ته چې کله خوراک کړي نو د خولې ته نوڼی ورننه باسي که نه، نو دغې ته مونږ انجیشن وایي. داخل کرنا. ښه لوکیشن د دې څه دی؟ د دې لوکیشن دی موت، خوله. په خولې باندې ته نوڼی وردننه کړي که نه. اگزامپل بایټینګ ان ایپل، ته چې کله د مڼې یو ښایسته غونته کې چک وکړې، سره مڼۍ د هغې نه ښایسته غونته کې چک وکړې، ټیک ده. اوس چې کله دا چک وکړو د هغې نه پس چل وشي، ډایجیشن وشي. پهله په دې غاښونو په ذریعه باندې ورکوټې کې، په لاړو کې پسته شي، بیا ښکته وښویږي، ټیک ده. معده کې بیا جوس راپرېږدي معده، او دغه شانتي د اینې نه بیا تریخي او ساس کې وشي. نو خوراک چې دی هغه مکمل بیغي د کمپلیکس مالیکول نه سمالر مالیکول ته واوړي. نو دویم نمبر سټیج چې دی هغه ډایجیشن دی، چې د خولې نه شروع شي او د معدې پورې رواني، ټیک ده. د معدې نه هم چې وځي نو بس هلک کمپلیټ شي. بریکینګ ډاون کمپلیکس فود انټو سمالر ابزاربیبل پام، چې کله د خوراک دا کمپلیکس فود چې دی، کمپلیکس فود مطلب کمپلیکس مالیکول، دا غټه نوڼی چې دا بیخي سمالر مالیکول ته واوړي، دومره ورکوټ شي چې دا ابزاربیبل پام ته واوړي. ابزاربیبل پام مطلب دا دی چې اوس فرض کا دا نری کولمه ده که نه، او دا د اینې رګ دی، نو چې د دې نری کولمې نه د اینې د رګ ته ورتلی شي، او بیا د اینې نه یو سیل ته وردننه کیدی شي د سیل ممبرین په ذریعه باندې، نو دونه ورکوټي شي. نو دغې ته بیا موږ څه وایو؟ ډایجیشن. لوکیشن، د دې لوکیشن کوم ځای نه دا ډایجیشن شروع کېږي؟ هلکه په خوله کې هم ډایجیشن کېږي، سټامیک کې هم کېږي، او سمال انټسټاین کې بس دا خبره بیا کمپلیټ شي. فار ایگزامپل چیوینګ ان ماوت، ته چې خوراک چقې، او چرنینګ ان سټامیک، دا معده چې دا کله دا خوراک دا کم خوراک تا کړي دا اغږي. صحیح شو. دریم نمبر سټیج دی ابزارپشن، جذب خونه، جذب کول. اوس دا په کوم ځای کې جذب کېږي؟ دا خوراک چې بیخي هضم شو که نه، دا اوس په کوم ځای کې جذب کېږي؟ دا په نری کولمه کې. دا ما تاسو وختیا قصه وکړه که نه، دا نری کولمه ده، دا د اینې رګ دی، اینې دې رګ ته ور جذب شي، ور داخل شي. ټیکنګ اف ډایجسټډ نیوټرینټس انټو بلډ، هغه نیوټرینټس چې دي که نه چې هغه ډایجسټیبل دي، یعنی مطلب هغه بس هضم شوي دي، نو هغه اینې ته شامل شي، اینې ته وردن نشي. لوکیشن یې څه دی؟ سمال انټسټاین. نو یو کوېسچن دا هم راځي چې لکه زمونږ په اینه کې دا خوراک په کوم ځای کې شاملیږي؟ یعنې اوس فرض که بلډ دی که نه، د هغې سره دا خوراک په کوم ځای کې شاملیږي؟ نو دا په سمال انټسټاین کې. ها دا زموږ سره نری کولمه ده، د دې سره خواته چې دی که نه رګ راغلي، ټیک شو. نو بس دقې د ویلۍ په ذریعه باندې داسې دا وردننه کېږي او هغه رګ سره داخلېږي، ټیک شو. لوکیشن یې سمال انټسټاین شو. اگزامپل یې څه دی؟ ګلوکوز انټر بلډ تھرو ویلای. اوس ګلوکوز دی که نه، دا بیا سمپل مالیکیول دی نه جوړ شوی دی، ګلوکوز سمپل مالیکیول دی، ټیک شو. او دا اینې ته ور انټر شو د څه په ذریعه باندې؟ د ویلای په ذریعه باندې. ښه بیا زموږ سره څلورم نمبر چې کوم سټیج دی هغه دی اسیمیلیشن. اسیمیلیشن بدن کا حصہ بننا، ٹھیک شو. لکه اوس فرض کا اینې ته خو خوراک وردن نشو، خو دا اینه به روانه وي، دا اوس دلته یو سیل دی، سیل. اوس دا دغه خوراک دا دی روان دی او د سیل ته وردن نشو، او د سیل حصه جوړه شوه، د سیل ته کار واغستو، نو دا سیل به راغټ شي که نه، سیل ډیویژن به وشي، نو دې سره به زموږ وجود غټېږي یا به زخم ټیک کېږي. صحیح ده. نو د بدن کا حصہ بننا، اسیمیلیشن. د څلورم نمبر سټیج دی یوټیلایزیشن آف ابزاربډ نیوټرینټس بای باډي سیل، چې کله دغه
خوراک چې دی که نه دا زمونږ د وجود چې کم سیل دی هغه یې ابزارب کړي او بیا یوټیلایز کړي استعمال یې کړي په کار یې راولي دې ته اسیمیلیشن وایي یوټیلایزیشن اف ابزاربډ نیوټرنټس بای باډي سیل چې کله د وجود داخلیه نه ده دا دغه ابزارب نیوټرنټس استعمال کړي یوټیلایز یې کړي لوکیشن څه دی تھرو آوټ د باډي په ټول وجود کې د استعمالیږي په سترګو کې په یختو کې تاسو ګورئ که نه هر هفته چې دا نوکان راغټېږي مونږ بیا کټ کوو د سره وجه راغټېږي دا د خوراک دی ته رسي دغه شانتې یخته راغټېږي دغه شانتې زموږ سترګې کار کوي دا خو هسې کار نه کوي د انرژي په کار ده انرژي د خوراک نه حاصلېږي دغه شانتې زړه کار کوي معده کار کوي دا ټول ته د انرژي ضرورت او انرژي د خوراک نه حاصلېږي اگزامپل مسلز سیل یوز امینو ایسډ فار ریپیر افټر ایکسرسایز ته چې کله ایکسرسایز وکړي دا پرس که ستا مټ دی ایکسرسایز دې وکړو نو په دې کې دا خلیې چې دي که نه دا وشلېږي راوشلېږي نو هغه چې دوباره بیا ریپیر کېږي هغه ځې د هغې دپاره د امینو ایسډ ضرورت دی امینو ایسډ استعمال شي او هغه د څه نه راځي د خوراک نه راځي ټیک شو بیا زموږ سره اخرنی سټیج چې دی هغه دی ایجیشن اوس پر کتاب دونه غټه مڼه خوړلې ده ټیک ده نو په دې کې خو به څه چې دغه زموږ وجود استعمال کړي که نه دا ټول خو نشي استعمالولی دا نور خوراک به بیا چېرته ځي دا نور خوراک خو په خېټه کې نشي پاتې کېدی بوساړه خو نه جوړېږي دا نور خوراک په سره وجود نه وځي نو ستا د وجود نه چې دا خوراک وځي که نه دغه ګند چې وځي نو دغې ته ایجیشن وایي که نه ریمووینګ اف انډایجسټډ ویسټ فرام باډي چې کله ستا د وجود نه دا انډایجسټډ ویسټ دا پالتو ماده دا چې بهر ته وځي نو دغې ته ایجیشن وایي اخراج لوکیشن یې څه دی لارج انټسټاین په غټه کولمه کې دا پراتی بیا ریکټم ته لاړ شي ټیک شو او د هغې نه پس د اینس په ذریعه باندې د ډک بول زی په سوري باندې بهر ته وځي اګزامپل یې څه دی پاسینګ سټولز چې کله انسان ډک بول کوي نو دا دغه اضافي خوراک و که نه چې هغه استعمال نه شو نو په دې وجه باندې خو ډاکټران وایي چې تاسو لږه روټۍ خورئ په اسلام کې هم دی تاسو لږه روټۍ خورئ او تاسو له پیدا درکوي اوس ته په یو مڼه دې کار کېږي او تا ځان نه دې ظالم بچی بس دواخان دې جوړ کړی دی او پنځه مڼې خوري پنځه مڼې مه خوره که نه یو مڼه وخوره په هغې دې کار کېږي دغه به د وجود ښه په صحیح طریقې سره ابزارب کړي فایده به درله درکړي دا باقي چې دا دوه درې مڼې پسې وخوړې نو خو ستا وجود چې دی که نه هغه زیات انرژي خو دا کمه مڼه چې دې خوړی وي د هغې انرژي خو په درې مڼو په هضمېدو باندې ولګېده او باقي د نوم وتله نو دا زموږ سره ډایجسټیو سیسټم امید لرم چې تاسو به په ډایجیشن باندې پوه شوي وئ د هغې په ټایپس باندې پوه شوي وئ ټیک شو او په 5 سټیجز اف ډایجیشن باندې هم پوه شوي وئ خو پلس که تاسو دا تصویران پکاري دا زما په ټیک ټاک آی ډی باندې شته دي د هغې نه تاسو ځان له ډاونلوډ کولی شئ ها یا بیا کوم چاته پکاري دا د وټساپ نمبر مې پې منشن کړی دی په دې وټساپ باندې زما سره بیا رابطه کوئ انشاءالله تاسو ته به زه دا نوټس در کوم خو کوشش کوئ چې تاسو ځان سره کاپي پنسل بالپین دا ساتئ او دا په خپله لیکئ نو بیا به مې ایله دی ذهن ته دا خبرې پرې وځي انشاءالله په بله ویډیو کې به تاسو ته چې کم آرګن چې دی هغه په ډایجسټیو سیسټم کې استعمالیږي او کم آرګن په ډایجسټیو سیسټم کې څنګه مدد کوي ټیک شو او په کم ځای کې فزیکل پروسس کیږي او په کم ځای کې کیمیکل پروسس کیږي هغه قصه به انشاءالله په بله ویډیو کې کوم امید لرم چې تاسو به دا ټاپک زده کړی وي تر د بل ویډیو پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان